د ډیرو عالمانو د ډیرو تبلیغیانو لونه دي داخلي کړي دي. خیر دی مفتی صاحب دا یو پکې د ډم لور داخله کا بچی مې د اتم نه اوچته کا او په مدرسه کې مې داخله کا. هغه مفتی صاحب له چې کله لاړلم مې مفتی صاحب زما یو لور دغه تا سره زه داخلوم نو په مخ باندې مې ګیره نه وه. ساجبان داس کې لاړم ګلوکارو من سندرې مې وینو. وایي وروره د کوم ځای نه راغلی یم؟ مفتی صاحب د فلاني ځای نه راغلی یم، د پبو نه راغلی یم. یو بچی مې د تا سره په مدرسه کې داخلوم. وایي څه کار کې؟ مې مفتی صاحب په دې ټي وي کې او په سټیجونو باندې ودونو خادو کې پاکستان کې مختلف چینلو باندې په بهر ملکونو کې په سټیج باندې ګانې کوم، ګلوکار یم، میلس کوم، سندرغاړی یم، باجغه کوم. هغه مفتی صاحب داسې مخ رانه واړولو او استغفر الله استغفر الله. زه چې لاړ شم ناتخوانۍ له د دې خپلې بچی دا پیغام خپل نات سره لازمي ځای ورونو ته ورکوم. ورونو زمونږ او ستاسو دا بچیان یې موتا کړ دی، یو څو ورځو مېلمنې دي او بیا به ځي د چا کور ته به ودېږي، پته لګي نه چې کوم کور ته به ځي. نو د دغه بچیانو تربیت چې د قرآن او د حدیث په رڼا کې وشي، دی له به الله جل جلاله یو ښکلې زندګي ورکړي. نو ما ته هغه مفتي صاحب استغفر الله وویل او زه ډېر زیات خفه شوم. ورونو ما ته پته ولګېده چې زما د ګانه بجانه اوس زما د لور د مدرسې رکاوټ هم جوړ شو. خاندان خو رانه خفه دی، خو اوس په بله مسله کې مورد دی. مې مفتي صاحب زما د لور به ځان سره داخلی، وایي ته خو لیټ راغلی، نو د رمضان نه پس داخلي شروع کېږي او ته خو اوس د لوی اختر نه پس راغې، نو د دومره د سبقونه شوي دي، د ماشومه به یې څنګه سنبالوي؟ ته بل کال له راشه بیا به مشوره کوو، ګورو به. ورونو زه ورته په ژړا شوم، مفتي صاحب زما د لور به ځان سره داخلی، د ډیرو عالمانو او د ډیرو تبلیغیانو لونه دي داخلي کړي دي. خیر دی مفتی صاحب دا یو پکې د ډم لور داخله کا. ما ناسم ټول خاندان خفه دی. ته به راته دعا وکړې، دې بچی ته مې درخواست کړی دی، بچی دې پلار ته دې دعا وکړئ لورې چې پلار دې د ګانې بجانې نه قلار شي، هسې نه دا پلار دې چې ته په ګانو کې مړ شي. لورې دعا به راته کوې. هغه مفتي صاحب د الله خوشحاله ساتي، ځان ته یې راجوخ کړم، هغه هم راته په ژړا شو. وایي راولې دا لور ته داخلوم، الله دې د علماء کرامو له ډېر جزای خیر ورکړي. الله په ذات مې د قسم ما له څه چاپلوسي نه کوم، خو د دوی لمن مې رانیولې ده. د علماء کرام ډېر نرم دله خلک دي، خفه کېږي په موږ او تاسو باندې. زموږ او ستاسو د قبر او د آخرت غموړي دي. رونو وایي راوړه دا لور دله داخلوم، لور مې پرېښودله، زه ترې نه لاړم، په موسیقۍ کې نښتې په ملکونه ګرځېدم. ما هر څوک یو شعر مې درته اوس ویلی و چې څوک چې یو دوه قدمه واخلي تاله درشي او د شاخ پې په مزل ستړي شي ناکام شي. 3 کاله مې د دغه بچی په مدرسه کې دعاګانې او جړاګانې الله پاک دې فریادونه وکړل. پېښور ته راغلم، یو ترور زوی مې وفات شو. اوس دا خبر واورئ چې په کوم مجلس باندې الله پاک د انسان ژوند بدلوي. هغه مجلس ته موږ نن تاسو الله پاک راوستي وو. یو مولانا صاحب په قبرستان باندې بیان کولو او زما ریکارډینګونه شروع. دا ورونو هغه خبره ته کوم چې د ګناه نه او د غلط بیانۍ نه او د دروغو نه مې الحمدلله توبه کړې ده. نو هغه خبره کارګزاري دله در کوم الله. او څه د دوبۍ شو مې راغلی و، دوبۍ ته شو له پروګرام له روان یم، ریکارډینګونه د کیسټو شروع. مولانا صاحب په قبرستان باندې وایي اے نیکبخت وایي ما ته غوږ کېږدئ، زه دا خبره کوم، زما دې غوږ ته نه ننوځي. داسې یې ونیولو، د ګرمۍ میاشت وه، د نن 9 کاله مخکې په پبو کې نوخار کې زموږ د کلي پیش امام مولانا صاحب و دې مړي نه به اوس 3 تپوسونه کېږي، د نه به د رب تپوس کېږي، د نه به د دین تپوس کېږي، د نه به د نبي تپوس کېږي. کوم یو سړی ورته تیار دی؟ او د قبر هغه ټول حالات یې روډو بیان کړل، لکه چې ما په ژوند کې چېرته دا خبره نه اورېدلې، په ډومبي ځل یې اورم. رونو تاسو هم درخواست کوم غوږو ته کېږدئ او دې ځوانانو ته هم بچې درخواست کوم، نن د دغه سندرغاړي ګلوکار نه، د نبي علیه السلام لګیا دی وارث جوړېږي په دغه شکل کې. ته ناست دا ځوانان چې د کوم څیز نه متاثره دي، دغه څیز نه الله پاک زره اوښکې مته اوس ته مخامخ کېنولی م او د قبر ټول حالات بیان کړ، د قیامت د ورځې ټول حالات بیان کړ او بیا ورپسې وویلې چې کوم انسان د ګناه د ژوند نه توبه کوي، الله پاک ټول ګناهونه معاف کړي. نو زموږ ګناهونه خو ډېر او دا ویلي چې د ځمکې نه اسمان پورې دا ټول خلا د ګناه نه ډکي، چې یو پیر انسان توبه وکړي الله پاک ټول ګناهونه معاف کوي. خو چې دا ټول موږ د هر څه کړي دي او دا ژوند مو په لړزان دی او په توبې سره الله پاک معاف کوي، نو بیا توبه ولې نه کوو؟ ورونو د دغه مولانا صاحب په دغه بیان باندې مې الحمدلله په دغه وخت باندې الله په توفیق سره دغه ټمې توبه کا
او وای د سکارو کوي د تبلیغ ولا سره درې ورځې ولګوي چې د خپل ایمان الټراساوند کوي مې الله زیم راته وخولو ټول شپه مې وی خطیره کو سار تبلیغ ولا سره لاړم مرکز ته لیکت میجر سنتیس چې به توی د بدر منیر مرګري ولا دی وبخي مخکې ورځو کې وفات شو نو دا غم سي روزه واغه سره میوزه سي روزه ولګوله د مرکز نه را پسې د تبلیغ ولا مشران ول میکرام براتلو د فنکارانو او د اداکارانو سي روزه ده خورونو چې چا به خبره کوله کوم امیر سي بکوره کم تبلیغی رو بکول او کم علم بخبرو کول غور ته متغوګه خو چې مې دي سوی او د قیامت پر ورځ بوس کیږي او د قبر نه پس پس کیږي اوس پس کیږي ځنګدن حالات به بیانول کم مولانا صاحب چلته بیان کړو هغه په دې روزه کې ټول بیان ایدل ماسختن شو اخیری ورځ و د سې روزه یو مولانا صاحب د مرکز نه راغلی او هغه تعلیم کول د ماسختن او ما غری خبره ریپیټ کا 50 پته کاله عمر دی کله سل کاله عمر شي نو دې قبر ته برازي او دا درې ته پوسونه بدنه کیږي د مرګ نه مخکې د مرګ تیاری دی او د مرګ پته لګی نه چې مرګ کله راځي نو بیا اوس نو ورونو د سیروزي مې اخیری ورځ وه او بیا اختر ته یو لسته ورځې پاتې وي اختر ته به شو تلمه هغه امیر صاحب ته مې امیر صاحب دا خو زما شو دی شو نه زما سوکمه و یو کا مکله ویلان شیخ خپل شو وکا خپل ریکارډینګونه موکا تبلیغ والا چاته دا نه وای چې دا کار پرې دا کار پرې دا تبلیغ والا دا وای چې په کومه شوبه کې تو سیږي پس په هغه شوبه کې الله سره خپل تعلق جوړ کا کته په هر شوبه کې خپل رب سره تعلق جوړ کا نو په دغه ځای کې بسنګ تعلق جوړیږي چې د آیا شیفه هاشه او د الله د نفرمانو ژوندۍ تیریږي مې نه امیر صاحب زه نه زما بدغه شپه الله پاک رحم کو تاجد له پاسه د مې الله غانا بجانه سکه د هر ګناه نه مې توبه ده خو ته ما معاف کا او دا غزه نه 9 سالو میاشتو روان شو وای الحمدلله